دا علم غرزلی دا حسن جان چا شهید کړو دا علم غرزلی دا حسن جان چا شهید کړو زمون مفتی شاه موزی قدردان چا شهید کړو زمون مفتی شاه موزی قدردان چا شهید کړو امام جماعت کی ناشتوی په قرآن چا شهید کړو امام جماعت کی ناشتوی په قرآن چا شهید کړو ورته معلوم دین مر په ګوته پټاوی نا پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا ورته معلوم دین مر په ګوته پټاوی نا پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا دا جامعیت ځوانانو ته وکړل کفنونه پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا نور وکړ خپلو وینو تپوسونا هیریږي کلا زما د محسن شاه جنازه هیریږي کلا زما د محسن شاه جنازه یوسف لودیانوی صاحب هغه ځای با جنازه یوسف لودیانوی صاحب هغه ځای با جنازه د شیخ پوری اسلام و د دنیا جنازه د شیخ پوری اسلام و د دنیا جنازه دا چاپ پاکو وینو ولړل سنا پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا دا چاپ پاکو وینو ولړل سنا پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا د جامعیت ځوانانو ته وکړل کفنونه پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا نور وکړ خپلو وینو تپوسونا عبدالواسع مفتی صاحب د علم غر پختنا عبدالواسع مفتی صاحب د علم غر پختنا ګران مولانا نور محمد لالا گوهر پختنا ګران مولانا نور محمد لالا گوهر پختنا مفتی عتیق الرحمن د زړګي سر پختنا راځي چې وکړو زنه په هر هنر پختنا مفتی عتیق الرحمن د زړګي سر پختنا برګ جانډې ورته ښکارا کړه طاقتونه پاسای حلرا پاسای نور وکړ خپلو وینو تپوسونا برګ